دا
دلیل دی چی بی حد مهربان دی در رحم اندازه خلق کئی مالکی و دی دین و دی جزا و دی فیصلی در رضی مالک دی دام انسانان و فیصلی بن گئی بلکی دام انسانان و داناو دی زناور و فیصلی بن گئی مشکات شریف کی روایت تھی جو خدای پاک سکبئی و بی خبر و بی دراجی شاد ان جرحا اغبا شکایتو کی اخبر گلگو کی جن ابلان کئی بیزین والا دوسرا کڑے لے لاغیس کرے لی او زمانوی خدای تبارک و تعالی با دی بی خبر و بی لیل اخبر ورگی او دې ته وایي چې د ګوز بدل واخله او بیا مور دوی چې خارې شي د انسانانو د ځایو په خود کېږي چې د زناورو فیصلې کېږي د زناورو د فیصلې نه وروسته د خلکو فیصلې به شروع شي او بیا به د بادشاهانو د دې فیصلې شروع شي مالک یوم الدین دا سے بادشاہ نے تیرے بادشاہ آنا بادشاہ تو خلق میں دنیا ہی بادشاہ صفت کے تو دا خدای صفت پر سکتا سڑے گا کہ الحمدللہ تو دا مالک یوم الدین دا درم دنیل شکر ابراہیم بن ادھم دا یوڑیر ہوئے دا جا او دا منصب خاور پیشے یو ذلی منز پتا بوالی ناس کا دی ماتختو کی مزدورانو کی موکرانو کی لیر فکر اپن خلقی خدای تنیز دی نو دا منز ایر عبادت گزارا با خودن سبب ورکو دی چیز ترم نو منز پتا بوالی ناس کا دی دیر آگے پن گدای او مسند دانی امین زو کا تبو سوال لري او وی نو کرے او وی کی تبو او دما پتا خوا لري ناس دتا کوړای راو وخت او بدري کوړي خپل وین دی روان کړو امین کا کو جو کی سبب ته پار ناس کا ودري سبب او تعلیم او کسره خپل کو باندې دی وین زو ته وای ما ګټنی وناس کا زمان مالک کو مجازی مالکی سا زمانی پورے خدای تعالی طاقت ترکڑے دے تراغی اللہ تا زمان مالک جو رکڑے تا دا برداشت تکڑا چھو پدی دور اڈوئی منصب و پدی دور اڈوئی تک بانی دا ملی ناس کارا ویسے با خبقی کمو خدا کو بیڑی را دمانا ناس کارا رویستا مالک خوشتے بھی کیا بتا نسو سزا در گئی مالکی و مندین دا جزا در رضی مالک دے بدلے پا خدای پر گئی مالکی و مندین ابراہیم کی نیتا من کھولے سڑے و پوچھ جو واقعہ تندہ سے رہا اخبر مسلط گدائی تخی پرے خودو یو لوٹا ہوئے و بالا کے دن سروا بسن لوٹے آرام پہ سنگلی زان کا ماتا کری دا دیوی دی بانک تو مضبط نشتی بانک خودے پاک انسان سر پیدا کری دے آب بانک یوں گرو نو دا سینے دی منصب دلار خود انجام بانی اللہ کا ناکو کنو آگا شیور تو دوبارہ خودے مرکتی پتے بے خودے کو اللہ تعالیٰ بلا آگا سورکلی جس مرکوڑو ابراہیم بن ادھم یو ډیر لوی دی یو قدر بندن خدای وو کوي دیا کنا بو دیا کنا سای نو
نو کله چې د دین صفاتونو والا رب دې نو انسان جذبه کې راشي نو بې اختیار لا اعلان وکړي خدایه ستا عبادت کوو تا نه مدد غواړو اوس اهدنا صراط المستقیم اوس په مددونو کې د هر څیز مدد سړی وکړی شي نو خدای نه وړوکې مددونو د وړوکې سیسوارو سړی کړی شي او د ګټو خو د ټولو نټولي شی دا هدایت دی چې کوم یو سړي له الله تعالی هدایت ورکړو او د ته بل شی نه دی میلاو دی بیا مو کامیاب دی او د دنیا هر شی وسه کری خو هدایت ورسه کنیشته نو د دنیا د سیزو نه خو بسره دې پیدا واخلي لیکن د عذاب او د دوزخ وسلی ہدایت څه کوو ہدایت مې لیکيږي لار خودن ہدایت په دوه قسمه باندې یو دې اراءت الطریق دې ته ویل کېږي دا یو پرده دې ہدایت یو سړی د کوټې لار کې ولاړو یو مېلمه راغی او د دې کلیوال له تاسو څخه چې مې نه کې چې په دې کېدو تا زم څنګه راځو د ګوډي په چوک کې ورته د نارو کول چې ګاډي کې وکی نه د تیرو یو پیپو راشي او د کړه دای کې به یو لارې په داسې انداز دې ته کې راځو د دې په دې کې یو دې ایصال لمطلوب ایسانی لگوندو دیتا ویلے کی گی یو سڑے دے تبو سے اوکات میں تیشا کمالی کیلو تا کمال آتا دی گا او بو تو ایرا دبا سر رکشا کی گینا رکشی نے جتو سے میرا دلو شا کمالی کیلو تا دلو روی رکھو دے کمالی کیلو تا دیتا ایسانی لگوندو دیتا اوز دا دو ہدایت دو دی لو پیغمبر ایراد و طریق کولی شی خلقو دلات بولی شی چی داسی اوکی ایسالی للمطلوب نشی بولی چی سڑی روالی او دل تهی دایتی آفتائی کی داسی بولی شی نو بیا بے والترا ابو تاریم چی دا پیغمبر علیہ السلام دیر روی ملگلتیا کنی با او دیر مدد او تاؤنی کڑا او ہدایت دا ہدایت کے سارے لگوتو دا پیغمبر نشی بولے دا دیو جینا قرآن و مجید کی بتا سو تزائی پزائی برا دی کلو پیغمبر بارا کی را دی وہ اتنی ہدایت نشی بولے او کلو پیغمبر علیہ السلام تو اتنی ہدایت کے دا سیزائی کے سارے شک بولشی دا دیو جینا کم خلق چی قرآن مجید دا اردو دا ترجمو لکوئی انجام کار دی خطا شي چوک شو باندې پیدا شي ظاهر خبر د هر سیز د ذکر د پا دیو ماهر فن د ذکر ضروری ده نو په دک ټیم کې سړی خطا شي او د خطا انجام دوم راحت شي سړی کوم راه زکه دوه قسم خبرې دي کله به نمبر علی سلام ته خپل وي پیدا نه یې کولی لیکن بل رہے لٹے تو بل رہے کہ وہ تو اتنے کے دائیت کولے شی نو حیران شی سڑے تو یہ ہوئے کہ دینا مراد تے جو اتنے کے دائیت کولے دی دینا اراد و طریق مراد چھے لارا خودلو دا پارتا خدا لے گرے خر کو تلار خیا چھے دا سمالا دا لاخرا بلا ایسالی للمرتب نشی کولے چھے سڑے رواب لے او ہدایت با تیکینے او ہدایتی افتائی کدا اهدنا الصراط المستقيم دیوے کی مومنان سوال کی مفتیلی یا کنابود و ای یا کنستعین خدا استا عبادت کرو دانا مدد وارو او دکولو نلوی سروت دار انسان ہدایت دے چی انسان تا ہدایت ملاو شو اهدنا الصراط المستقيم خدای مونږ ته هدایت ورکړو دا
ದಬಾಳು ಮಾಡಿಸಿದ್ರು ಹೊರೆಯನ್ನ ಬಂದರು ಬಗೆಯನ್ನ ಒಪ್ಪಿ ನಗರೇ ಸಕ್ಷ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ಒಬ್ಬ ಉದಾರ ಅಲ್ಲ ತಲ ನಿಕ್ಕಿದ್ಯಪ್ಪ ಅದರ ಬಗೆಯನ್ನ ಒಪ್ಪು ಅಲ್ಲ ತಲ ಅದರ ಕೈ ದಕ್ಕಸಿ ಎಹದಿ ಲಕ್ಷರ ಕೊಡ ಮುಸ್ತಕಿ ದೇಕಿ ಶಾಶ್ವತ ಖಬರಿತ ಜಿಸಣೆ ಸ್ವಾರ ಬೀಳು ಯೋ ಗಡ್ ಸ್ವಾರ ಲೀರ ಕುದಾಯಿನ ಕೈ ಗಡ್ ಸ್ವಾರ ಪಸೇವನ್ ಕಿವಾ ಬಾಳು ಬಾಳು ಸ್ವರ್ಣ ಕುದಾಯ ಪಾಕ ದಕ್ಕಸಿ ದೇ ಸಾರ ಕರುಣ ಎಹದಿ ಲಕ್ಷರ ಕೊಡ ಮುಸ್ತಕಿ ಖುದಾಯ ಮುಂತ ನನಿ ಗನಾರ್ ವಾರ ಉಸ್ ನಿ ಗನಾರ್ ಕಮರ دنیا کے جکم خانے کر وجود شی نو اگے وی مون بنے گا نارا پر تو تا پتنے لگی جنے گا نارا کما دا مدا قرآن نہ تھا اس کو زکہ قرآن باری سی دباب تفسیر کے تو دے آیا قرآن پر تفسیر کے سورہ مکی و سورۃ الرحمن نے پائے کہ قرآن مجید کے اللہ تعالی فرمائے مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اس سوال کی ہدایت جو خدا نے مو بنی غلار بان روان کی اولارا بدار دا بچا چتا پاگئی بانی انعام کرے اس چکمو کسانو بارے خدای نام کڑے دلو پدا کے آیات کے اللہ کا ذکر کرو خدای پاکو فرمائے کہ سب زمان منی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منی فبولائی کم آلنگین انعام اللہ علیہم ردائی باغ کسانو سرائی چی خدای پاک پہ نام کڑے دے چی انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی وحسن اولئک رفیقا او دای ملګرتیا ډیره ښه ده نو قران مجید کې باندې کې الله تعالی په خپل وکول چې کله مسلمانانو سوارو کې هدې د صراط پر مستقیم خدایا مونږ ته لیکلې غلا ورو صراط الذین انعمت علیهم دی غلا دا بچا چې تا په نام کړلې د قرآن مجید آیاتو کول انعام کو نبیانو باندې شوی دی نو خدای د انبیاو په لار نه روان دی صدیقینو باندې شوی دی شهداو باندې شوی دی صالحینو باندې شوی دی دا به خلک هدایت یافت دي او که تاسو دلته کې سوچ وکړئ اهدنا الصراط المستقیم دا مسلمانانو دی لکه موږ مسلمان کوي نو دا دعا مسلمان غواړي اهدنا الصراط المستقیم نو چې کوم سړی موږ کوي نو هغه خاصې مو په هدایت باندې دی نو هدایت څه ده غواړي دا یو سوال دی ولې چې یو سړی جومات ته راځي او بیا خدای ته ودرېږي قرآن مجید تلاوت کوي او کومس کی وای خدای ما نه ہدایت را کې دې کې ګمراه ده دې اهدنا الصراط المستقیم سبا کړو شو مداري کو تنظیم مال متق تنظیم دا تفاسیر دی وای کې زبردست دې جواب کړی دې جواب دا دې چې ثبتنا علی المنهاج الواضح خدای په دې لار مو کلک کې اسنا جسلے بھی رہے پہدائیت پانی وہ انجام مو خراب نچی او بیا یو زبردست مثال پر کرے دے وہی کا قول کا للقائم قم حتی اعود ایلے لگے او سڑی تا توائی بلا رکے بلا رکے لکھا دے دے کہ ادھرے گا جسو پورے زنیم را گلے تو آپ واسی اڑاڑ دے تو اتسل وائی جو ادھرے گا مقصد دارے دے دے زین خوزا ماں چر تزم جسو پورے در آگلے نہیں بیا تو خود خیر دے تو دے کہہ دے نصفرات پر مستقیم نہ ہدایت مختل دی ہدایت کو خدای مسلمانان را برکڑے دے خدای پر ہدایت موٹی پا دے کیسے نہ سوپ مکمرا آگی او دے دے لارنا مو سوپ آخوا دے پانے کی نو کہہ دے نصفرات پر مستقیم نہ ثابت قدمیوں کس نے خاتے پر مراد دا
زکر کل کل حدیث کیوں مرادی وی یو سڑے با سہر مسلمانی یوم سی کافر ما خام با کافری او ما خام با مسلمانی او سہر با کافری دے انسان دو کمرا کے دو اس پتہ نہیں لگی نو زکر مسلمانانو توی دا بار بار وی اہدن اسفرات والمستقیم خدای مددونو خوبا دن اپارو دیر سیدونو با دن اپارو خودو میرا کارو کا اہدن اسفرات والمستقیم پا دیلار مطلق کا اسے نچر تخبیم و خطا جی شرات والذین انعمت علیہم پلار دعوتنانو جتا پی پردو نکڑی دس سمے دنیا کے ڈیر خلق دانے کی من پہ ہدایت کی لفت لوگ دان گمراہ نہ کرو قرآن مجید من لوگ کا چچے پہ ہدایت یا تسوک تی مئیو چاہے اللہ و رسول جی سوک دا اللہ اطاعت کے او دا غد رسول فقولائے کنو دگا کسان فاغتنا نسرے انعم اللہ چا خدا کی نام کرے من النبیین نیمین سر بیان کی نبیان بار خدا نام کرے صدیقین باندې کړلې او شهدای وکړلې صالحین خدای دې سرو او تبقول مبارک کی وحسن اولئک رفیقا او دې ملګرتیا کې سترا صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین د دې یو دو تفسیر دی یو تفسیری دا دی چې دا انعام والا کسان هغه دي چې خدای په دوی غصه نه دی نبی ته خدای نه غصه کیږي صدیقینو ته خدای نه غصه کیږي شهداو ته خدای نه غصه کیږي نیکان صالحانو ته خدای نه غصه نه ورلی او نه دا طبقې گمراه دي غیر المغضوب علیهم ولا الضالین یو تفسیر دا او دوین تفسیر دا دے تفسیر ابن کثیر او دارنگی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دیوئی چی دا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین مطلب دارے جو خدا دا آمد تنانو پلار والے میروان لگی چچا تتو کو سچوے او سوق دے گمراہ کری اس قرآن نہ تک اس کو جو خدا کو سچا کرے او گمراہ سوق دے لو سورہ بقرہ کی دی پسی سورہ بقرہ دا شروع کی گی یہودیاں نو تک خدا کو سچے فباؤ بغضب على غضب دو غصی دا پاسا غصا لو قد مغضوب عليهم مراد يهوديان بل الضالين والذين مراد الاسواران زکہ دای ته کو سچ وینه نه خدای گمراه علی سوره مائده کی ولا تتبعوا اهواء الذين اهواء قوم الله يتابداري دا قوم مکوی چې کوم قوم ولو گمراہ نے وَأَضَلُّ كَثِيرًا نور خلق یوں گمراہ کرو وَأَضَلُّ عَنْ سَوَائِ السَّبِيلِ نی غلارے خطا کرے ونگانا سوارا ہو یہودو کی علم ہو عبادت کی کمزور علمیت دیر ہو ونسوارا ہو کی علم مو دا جاہلان عبادت گزار ہو المغضوب علیہم نو دا یهود عنادیان و شرارتیان دجل دوکا فریب بے گو او سرد کوئی نبی مخالفت کو نو فباو بے غضبین علا غضب دی بار خدای کو سزکو یو مشروع تکو کیا یو لوی کو کیا او سرد کوئی نکار کی نو سڑی جب سمر دی نو دی یهود تکو سزکو جتا سکو کوئی بھی تورات مولد پلٹ بارے کتنے لے موسیٰ علیہ السلام و سلام پا تورات بارے خب و اکڑی جو تورات پا حرب حرب بارے کوئی نو سرد کوئی بلی ناکار کوئی دا
نبی اخر الزمان صفات مقتل و کی اخر کے برادی دا دا صفات کوئی نو دکھوڑا نلوی مخالفت کی اونو بکو تو دی سر دا کوئی مخالفت کونو خدای بتا غزا جو او نسواراو کی کونو با عبادت گزاری با بکی عبادت پیڑے کونو رو جاگلا دو تو دیکھنا سڑی سا کپوانی اور عبادت کی او بغیر کو عبادت کی نو کڑا کڑا انسان گمراہ آجی تدیو جینا نسورا گمراہ آجی نو خدای بھی دے گمراہ او پسی مزا ہے او اہل ایمان بمیر میں اس کی چلی منگا ہوتا سو چول اہل ایمانی مسلمانانی تیبا علم امس نہ کئی پا قرآن بانے او پا پل کتاب بسانم کوئے بیا با عمل ہوں کہ انہوں خدای پاک پہ جو گمراہی نہ ہوں بچ کی او جو غصے نہ ہوں بچ کی خدای پاک دے دے گمراہی نہ بس دے جنہوں کو بھی آگے یہ انہی یہودی یاد نہ کرو ولد والین و والین کی نسوارا یاد نہ کرو زکا بیا با دے مسلمانہ نوری کہ بس دا یہود کے ادا نسوارا دے ہوں بچایا نہیں در قیامت طرح پورے دا کتاب پہ تو تچا کی دی یہود صفات را رنگ میں سن لو اگر مقبوب رہے تھے تو خدای دا غصی با مستحقی اگر چیزان تا مسلمان ہوئی خدا غی پا نظریہ بانے چلے گی دا غی مشن بانے چلے گی تو خدای اپنے غصی صفات ہی بانے ذکر ہوئی اچھے کم خلق دا نسواراو پا طریقہ چلے گی اگر با گمراہ ہی باہر دور کی او کہا دے گی کنی خود پاک کہ ہمانو جدا یہود غیر لی یہود ورن نسوار آئے بیرے کل کنمو نیوان بستا ہے کہ در قیامت کرد قرآن تعلیم شی کہ یہود نبا قرآن ساتے نسواران نبا سان ساتے نمو دوتا سو مسلمانا نیو وقبل حکومت پا نظر ہو و معیشت تجارت بانے با نظر ہو ناس تا وراڑا قسم تجارت تا ٹھول چی نظر کو نمون دے چاپا طریقے ہو ہر سڑے رفتر پر سرو کی وفبل گریوان کی او جسو کن دے چاپا طریقہ روانی دے یہود پا طریقے جسو روانی دے خدای دے غصے با مستحی کی ادھا نسواراو پا طریقے چی روانی دے گمراہ بائی ولد والی دیدے پورے سورہ فاتحہ دا ختم شوا دیدے بانے با انسان نبودری گی و اخیر آمین با لکزان پس ہوئے چھدا دی سو نگل دی دا آمین ویل مستحب دی او تدیدی رزیاد فضائل لگلی مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ روایت کی وی پیغمبر علیہ السلام یو در فرمائے لی یہود خدا سو مسلمانا و سر آمونگول و سر حسد کئی و بدی امینی دا سر اڑے روی حسد کرے چی کلا پیغمبر علیہ السلام فرمائے ویتا تو آمین وائے وی یہود پدی بانے ملو غیر المغروب یعنی ملدوانین آمین مطلب دارے اس تجد دعا نا خدا زمان دا دعا قبول کی تا آمین مطلب دارے دا کم دعا چوی دی موسکی من رو گفتا خدا یا دی یہود تو دلارے نمی بچ کے دا نسواراو دا نظریہ وقی دی نمی بچ کے تو بیا آمین شر خدا یا دا دعا قبول کرے دعا ٹب لے دو دی یہود تو پدی بارے نیر روی حسد کرے چی دا نا کم کلیم پیغمبر گئی تو بولا صحابو تا پیغمبر علیہ السلام قرآن سکولے ہو صفحہ اوزائیو مسجد نبوی کی پیغمبر علیہ السلام کو پکے قرآن کو حدیث میں رو بیان ہو ابو حریرہ رضی اللہ عنہ اشاہ کرتو سلورنین کانا مسلسل سلور کانا تو پیغمبر علیہ السلام شاگردی کری رہا عبداللہ ابن عباس دا مفسر قرآن دے تو دا عربائی کی تفسیر دے تفسیر ابن عباس مصابوں کے شروع سے تفسیر دے دتا پیغمبر دعا کرے وا اللہ ہم مفکر ہو فی الدین بے خدا ایت دل کو اور کڑیا معلم ہو تعویل تفسیر والے کو کہ
نورو ملګرو به ده سره نه مت غزا د بشریت سره کله کله حسد وکړو وی پیغمبر دی وړوکی لن تړې را توجه کوي کمو مړو دی یو ځل نور صحابو ناستو امتحان اخلي د عبدالله ابن عباس سے وی کدا جا رسول الله چې کله نازل شو خوړو نه تپوس کوي نه دي سره هغه په ظاهري مطلب وي عبداللہ ابن عباس دے والو کو ایک بچے ہوا ہے سمات کرتے عبداللہ ابن عباس تفسیر شروع کرے سے وہ خدا کے کم مقصد کرا کر جانے کے لیے اگر مقصد برابر ش دین تو خدا رسید لو کوٹی کوٹی تے خدا دین رسید وی دے دی آیا تنا معلومی کی کسے بار دے دلی کی دی دلو کھاون دی اے راجا رسول اللہ جدی آیا تنا معلومی کی رائے تناس کے قرون کی دین میں لایا ہوا ہے پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ لا شیر دکی دے ورت دعا او کلا اللہ مفکر فی الدین بے خدا زبانی خدے پدی کو کی معلم التاویل و قران کو کی عربی کی تفسیر لکھ رہے ہیں تفسیر ابن عباس بارے میں جو ہے آمین دا استجب دعا را خدا زمان کا دعا کر سکے او یو بن روایت ته وای یهود دریو سیزون په مسلمانانو سره ډیر حسد کړي یو دا چې مسلمانانو سره سلام ترغیب دی افسو سلام سلام خور کړي باندې انتظار وکړو چې پلان کې به راته سلام کوي نا اربادیو به سلام دریو من الکبر چې کوم سره سلام کی مخکېږي دې د تکبر نه تکبر نہ دے خالی تے تکبر نہیں اج کم سارے پدی انتظار کی ماں تب خلق سلام کئی ماں والے تو خلق مکی کی دد پرڑ کی بیماری دے تکبر دے ویو بھی چکر پیغمبر علیہ السلام صاحب او تو سلام کو کئی بڑی حدیث نہ نمن کئی پور دے لڑی کے کو کے سلام ہو جائے بڑے بارے محمد کو انشاءاللہ وی پدی د سرړې په حساب کړی دی او دین نمبر حسری د سرکړې دی په امین کلمه باندې چې پیغمبر علی سلام مسلمانانو ته وی دی پس امین وای پدی باندې د سرړې په حساب کې کوم ډول کړی کستا سفیان الحمدلله رب العالمین دی کې خدای پاک پر صفات وکړو غیر مسلم مختلف اعتراضات تھی اگر وہ اوپر صفت کو بنا دے تو خود پاک سے میں اوپر صفت کہی منہ منی گئی کہ اوپر تعریف بنا کوئی صفت نہ بنا کوئی اب خود پاک پکڑ اوپر صفت کہی در دے کے مسلم دے وقت کیوں مضبوط سوال ہوئی خدا منہ کی منی گئی جدی منی نہ منی گئی منہ تو کہ بخبر تاریخ کی سڑی کی بوجھ برا دی تکبر را دی خود پسندی را دی ادا خدای تا بخ لے دی اب خدای پا خود تکبر بہانا پیمانا دی المتکبر نو خدای کی دخبر زن سن رسی پتو کی نو سب فرق بگینا را دی امو کی رزان سی پت چکو کو کپڑوں کے نزائی کو کپلا را بانے دو تو امو کو جدہ لارا انتری من کے خود پسندی را دی و خدای کی نرا دی لیکن آتا کبور دا خدای سادار دی آتا کبور رو رید آئی خدای بھی تا کبور زمان سادار دی او دا یاد ساتے کی سوک زمان سادار را کی من نازانی آزن کو من حرب زمان جگڑی تنی تیار کی خدای سر بسوک جگڑا ہو گی دلی مجھے دا انسانان دا خبت تاریخ نمر دی و خدای کو بخبت تاریخ کن گئی او من تاریخ دو اهدنا الصراط المستقيم خدای مون کلک کی پلی غلا ربانی صراط الذین عبد عبد عبدنا نو انعمت علیہم چتا انعام کڑے دے پاگئی وانی غیر المغضوبی چنا هو سګړې شويدا په دایمانه اون ګمراهي
دوی مدر جمعه دانا اهدنا خدای لاروخ ممتنی غلار سراب والذین لار داغتنانو چتای نام کرد باغی باری غیر مغلوبی ان لار داغتنانو جو سکڑی شوید باغی بانی جیوکی ولدوالین او ندار دو گمرانو چی نسوارانی اعوذ زبنا وارما باللہ فاللہ سرا من الشیطان الرجیم دی شیطان رجل شمینا بسم اللہ خاص بینداد دلوم دالا تالا چی بی حدم ربان دی دنیا کی مسلمان کافران اٹھولو بانی الرحیم بی انتیار رحم کون کے دے پاخرت کے مومنان بانی الحمدلون صفتنا دو خدای توب ثابت دی اللہ دبارا رب العالمین چپانو کے در طول و مخلوقاتو دے الرحمن بی حد مہربان دے الرحیم بی انتہا رحمتو کے دے مالک دے درزی دبدلیو دجزا ایا کا خاص دا عبادت کون گا و ایا کا نستعین و خاص دا مدد وڑون گا اہدن الصراط والمستقیم اکلکی من پر غلا صراط والذین لار داغتنانو چتا انعام کڑ پا گئی بانی غیر المغضوبی چن پہ ہو سکڑے شریدا ونقوالین او نگمراہی غیر المغضوبی نپلار دا غتنانو جو ہو سکڑے شریدا پا گئی مانی چی ہوتی ونقوالین او نولار دا گمراہنو چن سوارانی اللهم صل على محمد.